बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द 9 क्लास मेथ्स की बमूंगा नन को एक्सरसाइज 2.2 और उन्होंने 2.1 कड़ो पदी की जमूंग सरा लावल स प्रॉपर्टीज दी द एडिशन और द मल्टीप्लिकेशन द रियल नंबर पारा द टूल नंबर की जता उस आगा प्रॉपर्टीज लावल कोमा जमूंग सर लावल द एडिशन प्रॉपर्टी एडिशन प्रॉपर्टीज एडिशन प्रॉपर्टी की द टूल ना अवलने मुंकाओ कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी तासु दे गोरे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी द बाजी प्रॉपर्टी बतासु इस दकड़ की आसानतिया बाजी द उर्दू द नुम ने की बाजी बद इंग्लिश ने की दे तो उर्दू की जता से कम देता भाई खासियत मुबादिला ठीक सो और कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी विद रिस्पेक्ट टू एडिशन शीन ब्यावंग वे बलिहाज जमा विद रिस्पेक्ट टू एडिशन अदाब जम सरराशी बलिहाज जमा ठीक सो उस पर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की बजम सरा यो इक्वेशन यो मसावात भाई द इक्वेशन लेफ्ट साइड तब हम जम सरा 2 नंबर इज 2 डिजिट भाई और राइट साइड तब हम जम सरा 2 नंबर जी 2 डिजिट भाई ठीक सो फॉर एग्जांपल मुंगा दासी हुआ a प्लस b नो दा कम डिजिट जल्दी दा बदल तो होंगी कम चे लेफ्ट साइड इन अगर राइट साइड तो होंगी आगे वक्त पोजीशन चेंज करी जगह ची खासियत मुबादिला आगे बता द्वानो डिजिट दा द्वानो नंबर पोजीशन ब तब्दील शवी दे बल सरा नो आगे बजम सर राशि b प्लस a दा ठीक शो और पर एडिशन और मल्टीप्लिकेशन की दा प्रॉपर्टीज हम सारा सही राजी रखा फॉर एग्जांपल जता उस एग्जांपल आलमा कमूंगा a2 वालू और b3 वालू नो दा देना हम दंग सर 5 राजी कमूंगा दा 3 मखके को और 2 रुसा को जाके सम 5 राजी लिहाजा पर एडिशन की दा प्रॉपर्टीज हम सारा सही राजी ठीक दा अवला नहीं दा जम सर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी पर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी दा जम सर इक्वेशन दे लेफ्ट और राइट तब जम सर 2 डिजिट 2 नंबर भाई और सिर्फ भी दग द्वान नंबर बदे बल सर पल पोजीशन से कड़ी चेंज करी तब्दील करी संग चीज़ें उर्दू दनुम ज़ाहिरी की खासियत मुबादिला आगे वह तब्दीली करी ठीक दा अवला निज़म सर दाशो दा पर मल्टीप्लिकेशन की होपा सब्ट्रैक्शन की कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नाराजी दागे तासु एग्जांपल और है लेकिन 2 - 3 नो दल ची पोजीशन चेंज करो 3 - 2 बराशी ना -1 नाजी और दल +1 नाजी जिदा इम्पॉसिबल लिहाजा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी पर सब्ट्रैक्शन की निश्ता पर एडिशन और मल्टीप्लिकेशन की निश्ता तासो उस मख के गोरे दाजम सरशवा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी उस दाजम को एसोसिएटिव प्रॉपर्टी associative property with respect to addition देत उर्दू की भी लिखी खासियत तलाज़ुम और बलिहाजी जमा हाँ स्टूडेंट वो देखो गो रही तलाज़ुम दा तला तनावते दे सलासा या तलाता दादा रबैठा के दे भी लिखी 3 दफा राजी दादा रबे इंसी दी लेकिन संग तास्तो मामा क्यों भी लिपे क्लास की वाहिद दावी लिखी 1 था इत्नीन दावी लिखी 2 था तलाता या सलासा दावी लिखी 3 था नो दा तलाजुम ची दे दा द सलासा ना दा द्वान सेम मानो बांधी दी उसकी की बस सेम दादा रबे अल्फाज दी नो संगीत तास्तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी विद रिस्पेक्ट टू एडिशन यानी मकसद दादे चीज़ा जम सर तलाजुम यानी सलासा बदी की बदरे डिजिटी या उस आगा इंजीनियरिंग आगा डिप्लोमा चागा द्रे काली आगे तिली की एसोसिएट इंजीनियर दा एसोसिएट दा हम मिली की 3 था एसोसिएट यो नो बदी की बा दा हम यो इक्वेशन दे इक्वेशन ना लेफ्ट साइड ता और राइट साइड ता बदलता 3 डिजिटी संगा पर कम्यूटेटिव के बा 2 शी और पर एसोसिएटिव के बा 3 डिजिट यो साइड टे 3 डिजिट बा बल साइड टे दागे ता उस एग्जांपल लाको यानी a प्लस चूंकि एडिशन प्रॉपर्टी दमंगा प्लस लगाओ दावज राशि b + c उस दल दमंगा आखिरी वहीं से बरिकट की सकड़े बंद इकड़े इनक्लोज करे दल दमंगा वाले ने दो बंदा सिर्फ बरिकट चेंज के दल दी दा सी शो द प्रॉपर्टी हम द मल्टीप्लिकेशन और द एडिशन द पारा
صحیح راځي هغه به کوي سټیسفای کوي د دې نه علاوه د سبټریکشن لپاره ناراضي ٹھیک شو اوس د دې نه بعد زموږ سره کومه پراپرټي ده هغه د ایډیټیو آیډنټیټي دې ته ویل کېږي جمعي ذاتی عنصر اردو نوم دا دی جمعي ذاتی عنصر د دې مقصد څه دی تاسو ګورئ دا ایډیټیو آیډنټیټي په ټول نمبر کې زموږ سره صرف 0 دی دا 0 واحد 0 زموږ سره ایډیټیو آیډنټیټي ده او که دا 0 موږ د هر چا سره د دې ایډیشن وکړو ایډیټیو مطلب ایډیشن وکړو نو دا غ هندسي دا غ ډیجټ دا غ نمبر په آیډنټیټي کې څه فرق ناراضي دا آیډنټیټي برقرار پاتې کیږي ٹھیک شو تاسو اردو نوم ته ګورئ یعنی جمع مطلب د جمع ایډیشن کدا 0 هم دار چا سره جمع کو نو دا غ عنصر په ذات کې فرق ناراضي دا غ عنصر ذات برقرار پاتې کیږي فار ایگزامپل کزه ما سره 7 او زو سره 0 پلس کم نو ګورئ ایډیشن وشو ایډیشن پروسس وشو خو واپس 7 ناغي د دې ډیجټ یا د نمبر په آیډنټیټي کې اس نمونه چینج را نغی نو زمونږ سره په ټول نمبرز کې 0 واحد ایډیټیو آیډنټیټي ده هغه مثال د A + 0 نو هغه زمونږ سره راځي A که B + 0 زمونږ سره راځي B کدا 0 د ارچا سره اډ کین نو داغه په آیډنټیټي کې بس فرق ناراضي خپل آیډنټیټي به برقرار ساتي ټیک د سټوډنټ دا حل شو په دې بسې دي زمونږ سره ایډیټیو انورس دې پسې زنګ سره 4 نمبر پراپرټي هغه د ایډیټیو انورس د تصویر کېږي د ته ویل کېږي په اردو کې جمع معکوس تاسو یې نوم نو ګورئ دنو په ظاهري کې ایډیټیو انورس وای الټا تا اکستا او ایډیشن پلس تا د پلس الټ یعنی کومه پرس کې تل دا واغ 100 + 3 نو د دې به زموږ سره ایډیټیو انورس راځي -3 کبرس کې موږ واغ 100 -5 نو د دې به سره راځي +5 یعنی د ډیجټ به راځي خدایي ساين وسکو چینج کوو او دا دوانه چې کینسل شي جواب به سره راځي 0 فار ایگزامپل زما سره -8 دی سو د پوس یا د ایډیټیو انورس شي نو +8 دوانه به بل کینسل کې 0 راشي ایډیټیو آیډنټیټي به راشي ٹھیک شو نو ایډیټیو انورس صرف بتا سو دا غینسه علامت څه کوي چینج کوي دغه به دغه ایډیټیو انورسي ٹھیک شو اوس په دې پسې د زموږ سره اول د تاسو دا پوره کوم یعنی که پرس کې د ما سره a یو ډیجټ دی پلس a نو دا منفي a دا به برابر 0 راځي که زما سره -b دا به پلس b دا به ما سره 0 راځي ٹھیک شو اوس دغه پراپرټیز دي خو موږ وسه کې کوو په ملټیپلیکیټیو کې دغه تاسو هوم ورک شو په ملټیپلیکیټیو لکه لاول به تاسو دا ولي کې کموټیټیو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن نو دلته a + b دی نو هغه به a × b شي is equal to b × a دغه شان دلته به a × دا b × د پلس په دې صرف ملټیپلای ولیکای صرف په دې 3 نمبر کې به زموږ سره دلته ایډیټیو انورس دی اول ته به ملټیپلیکیټیو انورس دا 3 نمبر ته وګلی کما حالت بدن سری ملټیپلیکیټیو انورس ویل کېږي اکستا اکس اپوزیټ سایډ ته ویل کېږي ٹھیک شو تاسو دا ګورئ ملټیپلیکیټیو انورس یعنی د ملټیپلیکیشن انورس که پرس کې زما سره فار ایگزامپل آسان ایگزامپل تاسو لیکم 3/4 شي نو د دې ملټیپلیکیټیو انورس دا هینسه الټا کوي چې کوم چې ډینومریټر کې دا به نومریټر ته راشي کوم چې نومریټر کې دا به ډینومریټر ته راشي نو ملټیپلای 4/3 الټا شو دا چې څنګه سره کینسل شي نو څه به راځي 1 او 1 ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي دا ټیک شو کپرس کې زب 5 واخلم د 5 د لاندې څه شي دي څنګه سره ډینومریټر 1 نو دا غو ملټیپلیکیټیو انورس شي 1/5 کینسل شو سره غي 1 ٹھیک شو نو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ملټیپلیکیټیو انورس زموږ سره په دې طریقې کېږي په دې کې وسایل نه چینج کېږي په دې کې به انسس کېږي چې کوم په ډینومریټر کې هغه به نومریټر ته چې کوم نومریټر کې هغه به ډینومریټر ته راځي یعنی زما سره a شو نه دی به 1/e زما سره b شو نه دی به 1/b کپرس کې زما سره 1/c شو نه دی به ملټیپلیکیټیو انورس c هغه به 1 راځي ټیک شو
ها بل به څه فرق دی دلته زموږ سره ایډیټیو آیډنټیټي دا 4 نمبر لټو نو زموږ سره به الته راشي ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي د 3 نمبر صبر راشي ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ٹھیک شو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي زموږ سره 1 دی دا خبر تاسو یې ساتئ دا زموږ سره ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي ده ایډیټیو آیډنټیټي سوا 0 ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي څه دی 1 دی که دا 1 زه د هر نمبر سره ملټیپلای کوم نو دا غي په آیډنټیټي کې فرق ناراضي فار ایگزامپل که زه 7 سره 1 ملټیپلای کوم نو ملټیپلیکیشن به وشي پروسس خو د ان سي په آیډنټیټي کې فرق را نشي ټیک شو نو ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي زموږ سره 1 د هر چا سره ملټیپلای کوم هغه به زموږ سره دغه ډیجټ واپس راځي ټیک ده نو باقي کوم پراپرټیز پدې کې پاتې شو هغه تاسو هوم ورک شو ایکسرسایز ان شاء الله موږ سبا لا کوو ټیک ده